میرمن او خاوند پس خبره شخړه وکړه او یو له بل سره خفه شول. خاوند ورته وویل تر ماښامه دې په دې کور کې ونه وینم. سهار وختي د خاوند او میرمنې ترمنځ زوروره جګړه وشوه. میرمنې د غصې په حالت کې وویل بس ډیر مې وزغمل، نور زه د یوې دقیقې لپاره هم تا سره نشم اوسېدلی. خاوند هم له غصې څخه په ډک انداز وویل زه هم ستا د شکل له لیدلو تر پوزې راغلی یم چې نور دې تر ماښامه په دې کور کې ونه وینم. میرمنې مور ته ټلیفون وکړ چې ما هر څه دلته پرېښودل او د ماشومانو سره د پلار کور ته روانه یم. زه نور نشم اوسېدلی په دې جهنم کې. مور یې ورته وویل لورې له عقل څخه کار واخله او په خپل کور کې کښېنه. ستا مشر خور هم د خاوند سره جګړه کړې وه، کور ته راغله او بالاخره خبره تر طلاقه ورسېده او ستا هم هماغه ډرامه پیل کړې. خبردار که دې دلته قدم کېښودی بیا دې خیر نشته، نو د خاوند سره دې سوله وکړه، هغه دومره هم بد نه دی. مور یې سره سترګه ورښکاره کړل. د میرمنې هم لږ عقل ځای ته راغی او له ژړا یې له سترګو اوښکې راماتې شوې. له ښه اندازې ژړا وروسته یې زړه سپک شوی و. د خاوند سره د جګړې منظر یې فکر کې راوست، نو خپلې ډېرې غلطیانې په نظر ورغلې. مخ او لاسونه یې ومینځل او لږ تازه شول. د خاوند د خوښې خواړه یې پاخه کړل او ترڅنګ یې خوندوره فیرني هم تیاره کړه. فکر یې وکړ چې ماښام به له خاوند څخه بخښنه وغواړم، خپل کور بیا هم خپل کور وي. خاوند چې کله ماښام کور ته راغی نو میرمنې یې ښه تود هرکلی وکړ، لکه سهار چې بیخي هېڅ شوی هم نه وي. خاوند یې هم حیران او له خوښۍ وپړسېد. له ډوډۍ خوړلو وروسته چې کله خاوند ورو ورو په کاشوغه فیرني خوړل نو میرمنې ته یې وویل چې ښځې کله ناکله زه هم زیاتی کوم، ته یې په زړه مه اخله، بنده او بشر یم غوسه راځي. میرمنې تر بڼو لاندې په کاتو له خاوند څخه مننه کوله او ترڅنګ یې په زړه کې مور ته دعاګانې کولې. نو درنو لیدونکو، که مور او پلار د واده کړي اولاد د هرې جایز او ناجایز خبرې تایید پرېږدي نو ډېر قرابتونه او کورونه به وژغورل شي.